أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، قصص الأنبياء وهم نمبر فتاه محترم ورونو فأول نمبر فتاه كيف مش قصة جيزة يترفي دليو شد آدم أو حواء عليهم السلام تخب بشر نشر أو ديرس لكسرنك الله عز وجل فرماي وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، يعني دا آدم أو حواء عليهم السلام تخ دا بشر دير لي عدد نشر أو بعد خلق عدد دير دي ترتوج دا مذك برمخ حقا أول قناه بيش سوى شهاغا وجل دها بلوه دا قابل بلاد ورونو دا آدم عليه السلام دا أولنوي أولادو تخ قابلوه. حتى في روايات كي دا آدم عليه السلام أول أولاد قابلوا أو الله عز وجل بخبل كتاب كريم كي دا قابل قصة دا خبل ورور حابل سر ذكر كرير أو قصة داسي دا كي دا قابل بطبيعات كي زجوالي أو شدت بروتو مگر حابل نرم سندار مهربان سريو. قابل دا زراعت أو كشت كاركاو بزگرو خو حابل بسنة بيول چوپانو او تاسو ته معلومه ده چې چوپانی رحم شفقت ته ضرورت لري. چوپان باید پر حیوان رحم ولري، داسې نه چې پوسی چې حیوان وږی دی بیا یې هم پرېږدي، یا یې ویني چې حیوان تږی دی هیر یې کړي، یا حیوان ضعیفه دی دروند بار پر وړي، دا ظلم دی. نو اصلا د حیوانات روزنه رحم او شفقت غواړي. نو هابل هم مهربانه او نرم سړی وو، او په هغه وخت کې بشریت و یو بل مخالف قانون ته د نسل د ډیروالي په خاطر ضرورت درلودی. که څه هم نن ورځ په شرع او قانون کې د خور سره واده کول حرام دي، مګر په هغه وخت کې ټوله سره ورونه او خوندې وه، ټوله د آدم علیه السلام زامن یا لورې وه. د پاره د دې چې نسل ډیر شي نو هلته شرع او قانون داسې و چې هر رور د هرې خور سره واده کولای سوای بې له هغه خور څخه چې د ده سره غبرګولۍ زیږېدلې وي. نو قابل د هرې خور سره واده کولای سوای بې له هغه د ده غبرګولۍ خور څخه، او هابل هم د هرې خور سره واده کولای سوای بې له هغه د ده غبرګولۍ خور څخه. نو د هابل خور د واده په لحاظ وقابل ته ورنږدې وه، باید د هغې سره یې واده کړی وای، مګر د هابل خور د قابل تر خور په ښایست کمه وه. نو د قابل دا نه وه خوښه چې د ده خور د هابل سره واده وکړي او دی د هابل د خور سره واده وکړي، بلکې قابل غوښته چې دی په خپله د دغه خپلې خور سره واده وکړي، حال دا چې دا کار حرام و. آدم علیه السلام پر حرام کړی و ځکه هغه د دوی نبی او رسول و، او د قابل دغه قانون نو خوښ ناراضه و. او بل دا چې آدم علیه السلام و دوی ته د قربانۍ شرع او قانون هم ایښی و. قربانۍ څه شي ده؟ قربانۍ اصلا هدیه ده چې و الله عز وجل ته هدیه کیږي، لکه نن ورځ چې موږ هم د هدیې په نامه سره قربانۍ لرو. د نن ورځې هدیه څه شي ده؟ هدیه هغه ده چې و الله عز وجل ته یې ورکوو، د هغه د رضا د پاره حلالوو. که څه هم پر فقیرانو ویشل کیږي خو اصلا نیت مو دا دی چې موږ یې د الله عز وجل د پاره حلالوو، چې دې ته قربان ویل کیږي. نو هغه وخت هم د دوی د پاره د قربانۍ شریعت موجود و، او د دوی د پاره د قربانۍ د قبلېدو یا نه قبلېدو علامه هم موجوده وه. هغه دا چې کومه قربانۍ چې به قبوله سوه هغه اور خوړل، د اسمان د طرفه په سایقه یا په اوریت کې اور راتلی، هغه قرباني به سوځل. نو دا به معلومه سوه چې دا قرباني الله عز وجل قبول کړ،
او کما قربانی چې به نزوه قبوله هغه به دغسې پاته وه. نو دغه د قربانۍ ورځ راغله، هابل د خپلو مواشیو او پسو څخه هغه بهترین او ښه حیوانات د قربانۍ لپاره تقدیم کړه. هغه ښه پسونه یې خوښ کړه او هغه یې د الله عز وجل د هدیې دپاره اختیار کړه. مګر قابل داسې حبوبات راوړه چې د خوراک قابل نه وه، خراب او بیکاره غنم او یا داسې نور شیان یې د قربانۍ لپاره تقدیم کړه. په دا سبا ورځ چې راغله ویلې ده چې د هابل قرباني قبوله سوې ده او د قابل قرباني پر هغه حال پاته ده، اور نه دی ځینې مشتی. نو د قابل عناد نور هم د هابل سره زیات ده. یو خو قابل نه غوښته چې د هابل د خور سره واده وکړي، او بل دا مسئله د قربانۍ هم پیښه شوه. نو شیطان دا وسوسه ور واچول چې ورور دې مړ کړي، او قابل هم دا نیت وکړي چې هابل مړ کړي. قتل او وژنه په دوی کې نه وه مشهوره، اوله جریمه ده چې د بشر په تاریخ کې پیښیږي. نو ورغی خپل ورور ته ویل زه تا وژنم. هابل ویل که ته ما وژنې زه د خپل ځان دفاع نه کوم، مړ مې کړه، زه نه لاس در غځوم او نه دې وژنم، او تا چې کوم نور ګناهونه کړي دي دغه زما په وژلو به دې یوه بله ګناه هم زیاته. نو واقعا هم په یوه تاریکه شپه کې کوم وخت چې هابل بدو و، قابل یوه لوړ ډبره راواخیسته او هابل یې پر سر په ووهه او مړ یې کړه. دا په تاریخ کې د بشر هغه اوله جریمه ده چې جریمه د قابل د ورور په وژلو سره وه. اوس قابل اریان سو چې د دغه مړه ورور په جسد څه وکړي. اول نفر دی چې مري یا وژل کېږي. تر هابل د مخه څوک نه و مړ سوی، نه پوهېدل چې په مړو څه وکړي. اوس یې ورور مړ ورته پروت دی او دی اریان دی چې څه په وکړي. نو یې د هابل جسد په شا کړي او رهي سو، نه پوهېږي چې څه په وکړي او چیرې ولاړ. قابل پر دغه حال و چې الله عز وجل دوه کارګان راولېږل. د دغه دوو کارګانو د قابل په حضور جنګ یې سره وکړ، او هغه یوه کارګه هغه بل مړ کړي. قابل ورته ګوري، هغه ژوندي کارګه په مځکه کې غار وکیندی، او مړ کارګه یې دا غار ته ورواچاوه او بیا یې خاورې پر واچولې. نو قابل د کارګه څخه دا زده کړه چې څنګه خپل ورور په خاورو کې ښخ کړي. نو یې مځکه وکیندل، هابل یې په هغه غار کې کښېښاوه او خاورې یې پر واچولې. بیا نو پښېمانه و چې څنګه اولې مې دا کار وکړ، مګر توبه یې ونه کړه، د الله عز وجل څخه د مغفرت غوښتنه ونه کړه. پښېمانه و مګر بخښنه یې نه و غوښتل. او تاسو ته دا معلومه ده چې په توبه کې یوازې پښېماني کفایت نه کوي، دا چې انسان پر دې پښېمانه او غمجن وي چې ولې مې دا غلط کار وکړ، دا توبه نه ده، بلکې د الله عز وجل څخه به د مغفرت طلب هم کوي. دغه قصه او د هغې واقعات الله عز وجل په خپل کتاب کریم کې ذکر کړي دي، او د سورة المائده په اوویشت او نورو وروستنیو آیاتو کې فرمایي: واتل عليهم نبا بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك ليقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. نو الله عز وجل فرماي هو يدويت بني إسرائيل يا قريش خبر د دوه زامنو